السلام علیکم ګرانو کتونکو، هر کله ویم تاسو ته په خپل چینل زد کې آر خان کې نن موږ شروع کوو په نوراني قاعده کې سبق نمبر 28. د سبق نمبر 28 شروع کولو مخکې تاسو ټولو ته یو ګزارش دی چې تر اوسه پورې تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړی نه نو پلیز زموږ چینل زد کې آر خان سبسکرایب کړئ، د غنټې په نشان کلیک کړئ او آل سلیکټ کړئ. د دې د وجې نه تاسو ته زموږ د هر ویډیو نوټیفیکیشن ملاوي. نو راځئ چې شروع کړو سبق نمبر 28. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. په سبق نمبر 28 کې به موږ نن شروع کوو تختې نمبر 9. په تختې نمبر 9 کې به موږ زده کوو الټا پیش. چې الټا پیش څه ته وایي او د هغې د ادا کولو طریقه څنګه ده. نو کله چې په حرف باندې داسې نښه وي، دا حرف دی او دا نښه ده. کله چې په حرف باندې داسې نښه وي، دا با حرف دی، دا پې له پاسه نښه ده، نو دې نښې ته الټا پیش وایي. الټا پیش یو صحیح پیش دی او یو دا الټا پیش دی، نو ځکه ورته الټا پیش وایي. نو کله چې د حرف د پاسه یا کله چې په حرف باندې داسې نښه وي نو ورته الټا پیش وایي او دا پراخ کودو سره ویلی شي، یعنی راکاږو بیا د یو الف په مقدار پراخ کودو سره به وایو. نو راځئ چې شروع کړو. بسم الله الرحمن الرحیم. با الټا پیش بو، تا الټا پیش تو، सा उल्टा पेश सो, जीम उल्टा पेश जो, हा उल्टा पेश हो, खा उल्टा पेश खो, दाल उल्टा पेश दो, जाल उल्टा पेश जो, रा उल्टा पेश रो, जा उल्टा पेश زو، سین الٹا پیش سو، شین الٹا پیش شو، صاد الٹا پیش سو، ضاد الٹا پیش زو، طا الٹا پیش تو، ظا الٹا پیش زو، عین الٹا پیش عو، غین الٹا پیش غو، فا الٹا پیش فو، قاف الٹا پیش قو، کاف الٹا پیش کھو، لام الٹا پیش لو، میم الٹا پیش مو، نون الٹا پیش نو، واو الٹا پیش وو، ہا الٹا پیش ہو، حمزہ الٹا پیش او، حمزہ الٹا پیش او، یا الٹا پیش یو. تر دې پورې زموږ سبق ختمیږي او د نوي سبق د کتو دپاره پلیز زموږ چینل زد کې آر خان سبسکرایب کړئ، د غنټې په نشان کلیک کړئ او آل سلیکټ کړئ. او که چېرې دا ویډیو ستاسو خوښه شوي نو پلیز لایک کړئ او د خپلو ملګرو سره شیر کړئ. او که چېرې د ویډیو متعلق د لیکچر متعلق ستاسو څه کوېسچن یا څه مسله نو پلیز کمنټ باکس کې کولی شئ، د هغې جواب موږ تاسو زر تر زر درکوو. اجازت غواړو. د الله په امان. والسلام.